دریم نمبر دلیل په ثبوت د مناظره باندې اغا امام بخاری رحمت الله علیه 11 نمبر باب په بخاری شریف کې باب لګولې باب تحاج آدم و موسی عند الله. عنوان امام بخاری رحمت الله علیه په دینم باندې ذکر کړی دی چې تحاج آدم و موسی عند الله. امام بخاری رحمت الله علیه دغه بحث را نقل کړی دی او په دې کې دو اقوال بیا د دې روایت دلان دی. علامہ بدر الدین عینی رحمت الله علیه په عمدۃ القاری کې دو اقوال لا نقل کړي چې دا بحث مباحثه په ورځ د قیامت باندې د آدم علیه السلام او د حضرت موسی علیه السلام کیږي. دویم قول پکې علامہ بدر الدین عینی رحمت الله علیه را نقل کړي چې دا بحث مباحثه په دنیا کې ده. او روایت د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ را نقل کړي. حضرت ابو هريره رضی الله عنہ مبارک فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته فرمایلی دي چې حضرت موسی علیہ السلام د حضرت آدم علیہ السلام نا حضرت موسی علیہ السلام د حضرت آدم علیہ السلام سره مباحثه وا. د موسی علیہ السلام او د آدم علیہ السلام مناظره وا. په دې خبره باندې وی حضرت موسی علیہ السلام آدم علیہ السلام تعرض کو چې آدم علیہ السلام ته زمونږ پلارې خو ستاسو د وجنا په مونږ باندې جنت حرام شوی دی. ستاسو د وجنا مونږ د جنت نه را بهر شوی یو. آدم علیہ السلام ته وای حضرت موسی علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام موسی علیہ السلام ته فرمای اے موسی علیہ السلام تا ته الله تعالی ډېر لوی فضیلت درکړي او تا ته رب ذوالجلال کتاب درکړي او داغي باوجود تمام ملامت کې داغي باوجود تمام ملامت کې چې سلويخ کال وړاندې ب40 سنتن سلويخ کال وړاندې رب ذوالجلال زما په تقدیر کې دالی کلی نو تماولې په دې باندې ملامت کې پوهیږي. حامد استاد حضرت آدم علیہ السلام موسی علیہ السلام ته وی چې دا خو الله تعالی زما په تقدیر کې سلويخ کال وړاندې لیکلی دي چې ته به جنت نه کوزيږي نو تماولې په دې باندې ملامت کې. او بیا امام بخاری رحمت الله علیه فرمای ب40 سنه فحج آدم و موسی فحج آدم و موسی ثلاثا. درې کرتا امام بخاری رحمت الله علیه دا ذکر کړی دی چې آدم علیہ السلام په حضرت موسی علیہ السلام باندې غالب شو. په دغه مناظره کې حضرت آدم علیہ السلام په موسی علیہ السلام باندې غالب شو. بیا چې غالب شو د دې لاندې محدثینو ګڼ شمیر توجیهات ذکر کړی دي چې د غالب کېدو سمانا ده. خود دې لاندې بیا محدثینو دا خبره لیکلي چې زه خپل خبره هغه بیانوم چې طلب د حق د پاره مباحثه او مناظره انعقاد کول جایز دي. ځکه د آدم علیہ السلام د موسی علیہ السلام مناظره شوې ده نو که مناظره ابس کار وي نو دی به دا ابس کار کولی. که څوک وایي مناظره شته دی نه نو د دې مناظره شوې ده. امام بخاری دغه روایت را نقل کړی دی. د دې نه دا خبره معلومه شوه چې یو کس علم کړی دی او دته یو مسله معلوم هم ده نو دی به زیات ملامت کولی شي په دې باندې چې تا علم هم کړی دی مسله هم درته معلومه ده او بیا هم بیانې نه بیا ما حق مسله پټه نو دی به زیات ملامت کولی شي د هغه چا په نسبت باندې چا سره چې علم نشته. نو یو کس علم وکړو مسائل او عقاید ورته معلوم دی او خلکو ته نه بیانې د خلکو نه پټي نو دی به زیات ملامت کولی شي په هغه چا باندې چې کم کس سره علم او عرفان شته دی نه. دویم نمبر د دې روایت نه دا معلومه شوه په دې حدیث کې د دې خبرې دلیل موجود دی چې یو کس لوی عالم دی او هغه د خپل حیثیت نه یو کس لوی عالم دی
نو لوی عالم د یو وړوکي عالم سره خبره کولی شي. حضرت آدم علیه السلام د موسی علیه السلام سره باس مباحثه وکړه کنه. د دې نه دا خبره معلومیږي چې زوی د پلار سره مناظره کولی شي. د دې نه دا خبره معلومیږي شي چې شاګرد د استاد سره مناظره کولی شي، خو د اظهار د حق د پاره دا خبره به پکې ملحوظ النظر وي چې د اظهار د حق د پاره به مناظره کولی شي. سلورم نمبر اثبات د مناظره باندې دلیل دا دی، تفسیر ابن کثیر لیکلی چې د نجران نه عیسایان راغ د وفد په شکل کې، د نجران نه عیسایان راغ د وفد په شکل کې. حضور مبارک سره مناظره شروع کا د رب ذوالجلال په وحدانیت باندې او د دین اسلام د برحق کېدو باندې مناظره وا. حضور مبارک د دوی سره څوک د دوی سره مناظره شروع کا. دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم، حافظ ابن کثیر مبارک فرمائی دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفد نجران من النصارى بعد قیام الحجت علیہم فی المناظرہ. حضور مبارک په دغه مناظره کې پخپل دعوه باندې دلائل او حجج قائم ک. خودی خلکو چې د حضور مبارک دا دلائل وورید د رب ذوالجلال په وحدانیت باندې د دین اسلام برحق کېدو باندې، نو دی خلکو سوک سرکشیو کا وعنادهم المباهله او دی حسد او عناد شروع کو د حضور مبارک سره. نو ما په ثبوت د مناظره باندې چې کوم دلیل پیش کولو حضور مبارک په خپل باندې د نجران د نسوارو سره سکړي مناظره کړي ده. او دغه شان په ثبوت د مناظره باندې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېرې مناظرې کړي. ثبوت د